السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو ته افغان پښتو ټیپ چینل ستاسو خدمت حاضر یم د یو نوې ویډیو سره. قدرمنو کتونکو زموږ نوې ویډیو د کاپی رایټ میچ ټول په اړه څنګه کولی شو کاپی رایټ میچ ټول استعمال کړو په صحیح توګه. دغه کسانو ته ورکول کېږي د چا چې چینل مونیټایز وي. که مخکې خبره وکړو نو په 2019 نه را په دې خوا تر 2020 پورې دا میچ ټول هغه کسانو ته ورکول کېدو د چا چې په 1 لک سبسکرایبر پوره سوي وو. دا اوس داسې نه ده چې کله ستاسو چینل مونیټایز شي نو تاسو ته هغه کاپی رایټ میچ ټول درکوي. نو کاپی رایټ میچ ټول د استعمالولو لپاره به تاسو خپل چینل ته راسئ. کله چې خپل چینل ته راسئ نو دا زما د موبایل په سکرین باندې تاسو کتلی شئ. ما سره یو چینل خلاص ده زما د ملګري. نو د چینل نه تاسو کله چې خپل چینل ته راسئ دا مونیټایزیشن چې ته ښکاري دې نه پورته کاپی رایټ لیکل شوی په دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې دلته کلیک وکړئ نو تاسو به یو بل پیج ته ولاړ شئ. دلته لیکلي دي د کاپی رایټ میچ ټول په اړه چې څنګه تاسو باید د کاپی رایټ میچ ټول استعمال کړئ او له دې نه باید ګټه واخلئ. نو دا به تاسو وګورئ او په دې اګري اینډ کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. اوس به نو تاسو ته کاپی رایټ میچ ټول هغه هم پیج ته راسئ یا هغه صفحې ته. کله چې تاسو دلته راسئ نو دلته تاسو دغه ویډیوګانې ښکاره کوي کومې چې مخکې اول تاسو اپلوډ کړی او بیا تاسو نه وروسته کوم نور کسان چې اپلوډ کړي دي هغه تاسو ته ښکاره کوي. هغه فیصدي هم تاسو ته ښکاره کوي چې څو فیصده اپلوډ شوي دي د نورو کسانو لخوا. نو تاسو کله غواړئ چې دا ویډیو لرې کړئ دا په دوه طریقو کولی شئ دا ویډیو لرې کړئ دې نورو چینلونه خپله ویډیو چې تاسو ویډیو اپلوډ کړي دي. دلته کوم ویډیو چې غواړئ لرې کړئ هغه باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به تاسو ته 3 اپشنه ښکاره شي چې په دې کې مهمه 2 دي. یو میسیج ده او یو سټرایک ده. اول کله چې تاسو ته میسیج ښکاري په دې میسیج باندې به کلیک وکړئ هغه چې هغه به راخلاصي. دلته به تاسو صرف دغه کس نوم ښکاري او کوم چینل چې ده دغه چینل نوم هم درته ښکاري. دې طرف ته ستا د چینل ده او دلته به ته ورته خپل ایمیل صرف ورکړې او سینډ باندې به کلیک وکړې. نور ته هېڅ مه لیکه. دا اتوماتیک د یوټیوب لخوا نه هغه کس ته ورکېږي چې دا کس دا ویډیو چې ته دې کس اپلوډ کړې ده د دې چینل ده دا ویډیو ډیلیټ کړه کنه کېدای شي ستا په ویډیو باندې سټرایک راشي. نو که دا کس ویډیو ډیلیټ کړي خبره ده. که ډیلیټ یې نه کړي نو بیا تاسو دا دوم اپشن ده ریکویسټ ویډیو ریموول چې لیکلي ده په دې باندې به کلیک وکړئ. دا منځ کې چې د کوم اپشن ته ښکاري په دې به چې کله کلیک وکړئ نو تا ته به دا هغه د کاپی رایټ میچ ټول پام چې دغه به راخلاصي. نو کله چې دا تاسو ته راخلاص نو دلته به تاسو بیا خپل معلومات ورکوئ او له هغه وروسته بیا اکسټرایک سبمیټ کوئ. نو دلته هغه مهم معلومات چې دي اول د ښي طرف ته خپل نوم به ورکوئ کنټري به ورته سلیکټ کړئ هغه ادرس به ورته ورکړئ تاسو سیټي او نور کوم ځای کې چې اوسېږي زیپ کوډ ده دې طرف ته او د بل طرف ته به ته د خپل چینل په اړه ورکړئ معلومات. د مای سیلف چې لیکئ دا صحیح ده. له هغه نه وروسته به ورته د چینل نوم ورکړئ. په دې دوم ځای کې به چینل نوم ورکړئ. په درېیم ځای کې به دوم ایمیل ته نه غواړئ هغه مه ورکوئ هېڅ ضرورت نشته. او له هغه وروسته به نو ته بیا د کته لاندې چې درته ښکاري دلته یو سټنډرډ سټرایک لیکل شوی او یو د 7 ورځو تقریبا 7 ورځې کې هغه ته سټرایک رسېږي. اول یو اخطار ورکول کېږي چې ته دا ویډیو د دې کس ده. نو که ته دا هغسې کله کمپلیټ کړې دا فورمه چې کمپلیټ کړې دلته که دې به د سټنډرډ سټرایک باندې ریکویسټ ریموول باندې به کلیک وکړي. سټنډرډ ریکویسټ ریموول که په دې کلیک وکړي نو دا مستقیم اول سټرایک هغه کس ته رسېږي فورا سټرایک ورځي. او که ته به دې 7 ډې نوټس که چېرې دلته کلیک وکړي دا بیا اول هغه کس ته یو ایمیل استوی کېږي د یوټیوب له خوا نه چې دا ویډیو د دې کس ته دا ته اپلوډ کړې ده. که دې په 7 ورځو کې د ویډیو ډیلیټ کړې ښه خبره ده. که نو بیا ستا د چینل باندې چې د دې ویډیو باندې سټرایک راځي نوره ستا خپله خوښه. هغه کس مجبوره ده چې ویډیو ډیلیټ کړي ځکه چې هېڅوک نه غواړي د هغه چینل د سټرایک راشي. نو تاسو به د 7 ډې سټرایک ورکوئ ځکه چې مستقیم سټرایک ورکول خبره نه ده. تاسو د 7 ډې ورته سلیکټ کړئ او چې هغه کس ته اول اخطار ورشي که هغه ویډیو ډیلیټ کړه که نه نو بیا به سټرایک ورځي داسې نه کېږي. نو تاسو کله دا ورته سلیکټ کړو نو هغه وروسته به دا 3 بکس درته ښکاري په دې به هم سلیکټ کړئ دا به هم ورته سلیکټ کړئ. اخر کې به ورته خپل نوم ورکړئ او سبمیټ به یې کړئ. کله چې دا سبمیټ کړئ نو تا ته هم یو ایمیل راشي چې موږ هغه کس ته خبر ورکړو چې دا ویډیو ډیلیټ کړه. نو که هغه ویډیو که چېرته دا ویډیو ډیلیټ شوه ډیلیټ کړه هغه کس پخپله یې ډیلیټ کړه
ښه خبره ده تاسې به خپل چینل ته راسئ دې میش ټول ته به راسئ او په دې پورته چې درته ښکاري دا که چاته میسیج کړی دا میسیج هم درته ښکاري میسیج کې وګورئ چې هغه کس څه کړي دي او که چېرته هم د ریکویسټ درته کړی د ویډیو د ډیلیټ کولو دپاره د ایډیټ ډاون کولو لپاره نو تاسو د دا بل ریموول ریکویسټ چې دا په دې باندې به کلیک وکړئ هلته به تاسو ته ویډیو ښکاره کېږي کومه چې تاسو هغه دپاره هغه کړې ده سټرایک استولی ده نو که چېرته هغه ویډیو کس خپله ډیلیټ کړي نو تا ته به په دې ریموول چې کله ته کلیک وکړې دلته به تا ته هغه ویډیو چې ته غواړې چې یعنې ډیلیټ شوي به یا هغه کس به ډیلیټ کړي تا ته به د کنسل اپشن وي ته به خپل سټرایک کنسل کړي نو کله چې ته دا د 7 ورځو سټرایک هغه کس ته واستوي نو ته بیا 2 3 یا 4 5 ورځې وروسته راسه د میش ټول کې وګوره چې هغه ویډیو که چېرته هغه کس باندې کوي نو ته د خپل سټرایک کنسل کړه نو دا و د میش ټول په اړه زموږ نوی ویډیو د صحیح استعمال په اړه د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب ویډیو لایک او ورسره د غنټې نښان باندې کلیک کړئ چې زموږ ویډیو تر تاسو در ورسیږي د بلې ویډیو پورې ما ته اجازت راکړئ د الله په امان ښه وخت